أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. صدق الله العلي العظيم. الأنعام سورة آية نمبر 20. فقرآن عظیم شان کی درے مهم مقاصد بیانیش شہاغ وحدانیت رسالت او قیامت دی. کل چی دا سورت یعنی دی سورت انعام را پیل سو فشروع کی اید توحید خبر و چی ده تمام مخلوقات و خالق یوازی او یوازی الله دی او هغه الله د حمد لایق پر دې باندې دلائل و عقلی دلائل او محسوسی دلائل او بیا ورپسې د رسالت بیان نوسو کم شکونه چې چا د رسالت اړوند درلود د هغه بیان او د هغو شکونو لریوالی دا وسو. اوس په دې آیات کریمه او راتلونکو آیاتو کې د قیامت اړوند ځینې حالات د قیامت اړوند دا بیانیش. د قیامت په ورځ باندې چې دا کفار د کومو صحنو سره مخ کیږي یا د قیامت په ورځ باندې کم کسان د تاوانو سره مخ کیږي یا د قیامت په ورځ باندې کم خلک ګټمن دي د دې اړوند لوی رب جل شانه ځینې حالات بیانوي. د هغو حالاتو څخه یو حالت دا دی چې کله دغه بدبختان چې په دنیا کې دین نه مني د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مقابل کې ولاړ دي کله چې دی د جهنم پر چنډه باندې ودرېږي د دوزخ اور ته نږدې وګوري او دا یې یقین سي چې موږ نور د دوزخ ته لویږو همدا به مو ځای نو په ډېر افسوس او په ډېر حسرت سره دا خبره وکړي چې کاش کی او کاش کی یو ځلې موږ دنیا ته تللی وای او په دنیا کې مو داسې ژوند کړی وای لکه تیر وارې چې مو کړی دی نو موږ به ایمان راوړی وای او موږ به د الله په آیاتونو باندې کفر نه کولای او بیرته مړه سوي وای د دې عذابو څخه به خلاص وای داسې بدبخته او خجله به نه وای
الله جل شانه د دې دغه حالت چې دی ورسره مخ کیږي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته د تعجب په شکل باندې وایي وای کاش کې ته د دې هغه حالت ووینی په هغه حالت کې به دې څه رقم زاری کولای کاش کې هغه د دې د زاریو او هغه د دې د سخت عاجزیو حالات تا لیدلی وای او بیا چې دا اوس د دې غرور وسره لیدلی وای عجیبه به درته معلوم سوی وای. بیا رب جل شانه فرمایي وای دا پکت او پکت د دې د زړه یو تمنا ده دا نسی کیدلی او بل دا سه بدبخت قوم دی کچیری دنیا ته رد سوی وای بیا به هم دغه سه بد عمل خلق وای. الله جل شانه فرمایي ولو ترا کاش کی تالی دلی وای ای پیغمبر اذ وقفوا على النار کل چدی پر اور د دوزخ باندې ودره ولسی او دا یقین سی چې نور موږ د دوزخ ته لویشو فقالوا فسندی بو وای یا لیتنا ای افسوس از موږ نرد کاش کی موږ رد سوی وای نرد الى الدنيا موږ بیرته استول سوی وای دنیا ته ولا نكذب بآيات ربنا او موږ د الله په آیاتونو موږ د خپل رب په آیاتونو تکذیب نه وای کړی یعنی د خپل رب آیاتونو مدرواغ نه وای بللی ونكون من المؤمنين او مجد پاک مؤمنان څخه جوړ سوی وای. الله جل شانه فرمای وای بل داسې نه ده بلکی خبر ادا ده بدا لهم شکار سوی دی و دیتا ما کانو یخفون اغا چه دی پتول من قبل مخ کی چه دی چه پتول آغا شی بدی تشکارس ولو ردو لعادو کچیر دی رد کرلسی و دنیا تا لعادو دی بی بیرتا و گرزیجی بیرتا با آغا اعمال وکی کم لیمانو هو عنو دا کم شانو سخ چه دی مناسبی و انهم لکاذبون دا خلق یقینا در وقت جنان دی فقط په دې بهانه ځان خلاصي د دې خلکو د عذاب اراده الله جل شانه کړې ده که بیا هم دنیا ته ولاړ سي بیا به هم دغه بد عملي کوي. وقالوا ان هي الا حیاتنا الدنیا وما نحن بمبعوثین. الله جل شانه فرمایي وای اوس خدا خلق دا وای چې د دنیا ژوند همدا د دنیا ژوند دی نور بیا د دې ژوند وروسته بل ژوند نشته. خو د تعجب خبره دا ده چې کاش کی ته هغه صحنه ووینی چې دی کله د خپل رب حضور ته ودرېږي او بیا ملائکې ورته ووایي چې په دنیا کې خو تاسې دا ژوند نه منئ دا حق او رښتیا نه دی دی به په ډېر عاجزۍ باندې په زیره خوله وای چې او رښتیا دی موږ خو ناپوهان وو موږ خو بدبختان وو موږ خو خطا وتلي دوکه سوي وو چې دا دین مو نه مانی. نو بیا به هلته دې ته وویل سي چې بس اوس نو تاسو چې کوم کوپر کړی دی د هغه کوپر په وجه باندې عذاب وڅکي خلاص. وقالو دی وایي دا بدبختان ان هي الا حیاتنا الدنيا ندی دا ژوند د دنیا مگر نه هم دا ژوند د دنیا دی و ما نحن بمبعوثین او موږ بیرته تر مرګ وروسته بیا راپاڅېدونکي او بیا ژوندي کېدونکي نه یو. ولو ترا کاش کی ته ووینې اذ وقفوا على ربهم کله چې دی ودرېږي د خپل رب حضور ته کله چې ته دی ووینې چې د خپل رب حضور ته ودرېږي
نو تفسیر دا خبر ور سره زیاتی لرأیت امرا عظیما تب حالت یو ډیر لوی پیښه یو ډیر حیرانونکی حالت ته ووینه هغه هغه حالت دا دی چې ملائکی به پوښتنه د دی سکی دی به په ډیر عاجزی او زاری باندې جواب ورکی څنګه پوښتنه هغه پوښتنه دا ده قال الیس هذا بالحق قال او بوای الله جل شانه ودیتا د ملائکو پر ژبه به ورته ووایي الیس هذا بالحق همدا خپل رب ته راتل همدا د قیامت په ورځ ژوند کېدل همدا تر مرګ وروسته حساب کېدل دا حق نه دی قالو دی بوای بلا هو وربنا زموږ دې په خپل رب قسم وي چې دا حق دی دا رښتیا دی قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون قال وبوي الله جل شانه بد ملائكه پر جب اور ته خطاب وي کې فذوقوا العذاب پس نو دا عذاب وتکي بما په سبب د هغه بد عمل كنتم چې تاسو استكفرون تاسو کفر کاوه قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها الله جل شانه فرمائي وإذا قامت فورز بانجي وأتمن د قیامت پر ورځ باندې خو اتمن ځینې کسان ګټه کوي او ځینې تاوان کوي کم کسان به ګټمن وي او کم کسان به تاواني الله جل شانه فرمایي وایي د قیامت پر ورځ باندې تاوانیان خلق هغه دي چې د الله ملاقات ته درواغ بولي د الله حضور ته درېدل دا الله په حضور کې حساب ورکول دا رښتیا نه بولي او دا کسان ځکه تاوانیان دي چې دا د دنیا ژوند داسې چابه قرباني تیریږي د دې به هیڅ سرپام نه وي چې قیامت به نه به بره ورباندې راسي هلته به بیا دوی لاسونه سره موږي او د دنیا ژوند به چابک تیر سوی وي او دوی به د دنیا ډیر درانه درانه بارونه د ګنهونو پر اوژو اخیستی وي دا کسان بدبختیان دي د دنیا ژوند ژر راځي او د دنیا ژوند داسې ژوند دی لکه د ماشومانو د بازیو پر کاڼیو ماشومان چې کوڅې ته راووځي یا په سرای کې د ماشومتوب د بازیو ځینې آلات سره برابر کړي د بازیو کورونه جوړ کړي یو ساعت به پاختئ کرته سره وغورځي بیرته ولاړ شي کور ته د دنیا ژوند همداسې دی نو دغسې د بازیو شی او دغسې چابک تیرېدونکي او دغسې ناګاهانه تلونکي کار باندې هغه دائمي ژوند خرابول دا رښتیا غټ تاوان دی او رښتیا ګټمن خلک هغه دي چې هغه تقوا والا دي قد خسر الذين یقینا تاوان کړی دی هغه کسانو کذبوا بلقاء الله چې دی تکذیب کی د الله په ملاقات باندې د الله ملاقات رښتینی نه بولی حتا تر داسې اندازې پورې اذا جاءتهم الساعه کله چې دی تراس قیامت بغته ناسا په ناګهانه قالوا دی ویا حسرتنا اے افسوس از موږ على ما فرطنا فيها فرهاغا عمل باندې فرطنا فيها چې مشکمی کړی ده افسوس او حسرت پر دې باندې چې مش څه کړی دي فرطنا فيها اي قصرنا مش تقصير کړی دي کمی مو کړی ده فی ها پا دی دنیا کی
هغه څه چې پکار وه هغه څه چې د دنیا ژوند کې باید سوي وای هغه مو نه دي کړي. وهم یحملون اوزارهم دوی به بار کړي وي هغه درانه درانه بارونه علی ظهورهم پر خپلو شاګانو باندې. الا ساء ما یزرون خبردار ډیر بد دی هغه بار چې دی اوري هغه درون بار چې دی اوري هغه ډیر بد دی. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو او ندی ژوند دنیا مگر نه د بازی او بے فائدې. د دنیا سامان د فقط او فقط د ماشومان د بازی او لهو بے فائدې او حقیقی د ګټ شي چې دی هغه ژوند د آخرت دی. او ژوند د آخرت هر چا د پاره ګټه نه دی بلکې د متقانو لپاره او کم کسان چې متقیان نه دي هغه د پاره نقصان دی. وللدار الاخره یقینا دار د آخرت دا خیر دا خیر دی للذین هغه کسان لره یتقون چې تقوا والی. افلا تعقلون آیا فستاسو نه پوهیږئ تاسو عقل والا نه یاست. قد نعلم انه لا يحزنك الذين يقولون فانهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بايات الله يجحدون. فدي ايات كريمه كي الله جل شانه ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم تسليت كي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا درے خبری رب جل شانہو دا ہدایت پا شکل اڑان جی کبھی. اول خبر دادا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا فرمائی و اے پیغمبر زموج دا پرپر علم دی چی دا دی خبری تا غم گینا کبھی تدی تدین شئے دیستا خبری درواغ بولی تدی دا جنت لاری تبیایا او دی دا جنت پر لار نج او تدی دا دوزخ دا لاری را گرزے دی دا دوزخ پر لار باندی ورس گلی. حقیقت دا دی چه دا دا دی خبری چه داستا خبری رشتیا نبولی درواغ ای بولی دی پا حقیقت کستا تکذیب نکی پا حقیقت کستا تکذیب نکی دا دی دو مطلب دی. یو مطلب دا چه دی که ارد چم رشتا خبری درواغ وگرنی حقیقت کستا خبری رشتیا جی دا دی پا درواغ وگرنو لپانی داستا خبری درواغ نگرنل کیش. او دو هم مطلب دا چې دی جی هم د زړه تله دروغجن نه بولي د زړه تله جی رښتیا بولي خو ظالمان دي حق پټي د نفس او د حسد په وجه باندې دا ستا خبرې ظاهرا درواغ بولي. یو خبره ده. دوهمه خبره ده چې الله جل شانو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته فرمای وای دا چې دی تا ته نسبت ته درواغ وکي دا څه نوې خبره نه ده در تا وړاندې چې نور انبیاء علیهم السلام تیر شوي دي دوی هغو ته هم نسبت ته درواغ وکاوه. هغو څه کول؟ هغو پر دې تمامو تکالیفو باندې صبر کاوی تر داسې اندازې پورې چې د الله نصرت به ورته رالی. نو ته هم د دې پر تکالیفو باندې صبر کوا یقینا به د الله نصرت درته راځي. او درېمه خبره دا چې دې ستا څخه د خپلې خوښې معجزې غواړي ته په دې فکر کې مه اوسېږه. که چیرې دا د دې سره مقابله او دا د دې خبرې پر تا باندې ګرانې پرېوځي او صبر نشې کولی بیا هم ته څه نشې کولی. ځه تا ته به اختیار درکو که په مځکه باندې یو سری
ننوته په مځکه کې سوری پیدا کېدلی شي، ځه په هغه سوری باندې ننوځه، او که یو جنه اسمان ته یو شوالی شي اسمان ته وخیژه، بیا دوی ته د دوی د خوشې معجزه راوړه. نقطه هیڅ نشه کولی، ستا دپاره لار فقط او فقط صبر دی، او الله جل شانو پر دې قادر دی چې دوی ټوله پر هدایت کی. الله پر دې قادر دی چې دوی ته د خپلو اعمالو سزا ورکړي. بس ستا وظیفه دا ده دعوت دوی ته ورسوه، او د دې تکالیف چې دی ادر رسی پر هغه باندې صبر وکړه، نور د الله د نصرت انتظار وکړه. بس دا درې خبرې په دې درو آیاتو کې الله جل شانو فرمایي. قد نعلم انه، قد پتا کی سر نعلم، اوس موږ علم دی چې ان پتا کی سر پوشان دا دی لیحزنک الذین، غمگین کوي تا هغه کسان، یقولون چې دی ویل کی داسې ویناوی تا تکی چې ستا زړه ورباندې ازاریش، د درواغو ویناوی تا تکی پتیز مز علم دی چې ته ورباندې غمگین کیش. فانهم لا یکذبونک، یقینا دی ستا تکذیب نکی، ولکن الظالمین، یقینا ظالمان، بآیات الله، د الله په آیاتونو باندې یجحدون، دی انکار کی. ولقد کذبت رسل من قبلک، یقینا نسبت ته درواغو کړی دی بدبخت خلق رسل رسلان ته، من قبلک چې مخکې ستا دی، فصبرو دی صبر کړی دی، علی ما کذبو، علامه پر هغه ویناو باندې کذبو چې دی نسبت ته درواغو کړی دی. و اودو، او دی په ازار کړل سوی دی. پیغمبر علیه السلام تسلیت کی وایي، ستر تا وړاندې چې نور رسولان و هغو ته هم نسبت ته درواغو سوی دی. ولقد کذبت رسل، نسبت ته درواغو سوی دی و رسولانو ته، من قبلک چې مخکې ستا دی، فصبرو، پس هغو صبر کړی دی، علی ما کذبو، پر هغه ویناو باندې، پر هغه ضرورونو باندې کذبو چې دی ته نسبت ته درواغو سوی و، پر دې تکذیب باندې یې صبر وکی. و اودو، او دی په ازار کړل سول، په تکلیف کړل سول د بدبخت خلقو د لاسخه، حتی اتاهم نصرنا، تر داسې اندازې پورې چې زموږ نصرت او مدد دی ترالی. او که ته وایه چې هغه مهال به دوی ته نصرت راغلی اوس به نه راځي، نه نه، د الله عز وجل قانون یو دی، ولا مبدل لکلمات الله، هیچ بدلون کی دا الله کلمو لره نسته. ولقد جاءک، او یقینا تا ته راغلی دی، من نبأ المرسلین، هغه خبرونه واقعاتی د رسولانو، او که چیرې ته دا وایه چې زه به هم یو څه کوشش وکړم دوی ته به څه قناعت ورکړم، نه نه، هغه نشې کولی. و ان کان کبر علیک، که چیرې وي درون وي پر تا باندې اعراضهم، د دې اعراض، د دې مخ اړول پر تا باندې درون تمامیشي، نو ته داسې وکړه. فإن استطعت، که چیرې ستا طاقت وي، ان تبتغي، چې ته طلب کې، نفقا في الارض، یو سوری په مځکه کې، او سلما في السماء، یا یو زنا و اسمان ته، فتأتيهم بآية، او تبع دي تراتل په یو علامه، او یاد دی د خوشی په معجزه باندې وکي، نو ونی صداکار ته وکه نیسه کولی. او الله جل شانه ته دا ګران نه ده چې دی پر هدایت کی، یا د دی د هدایت نورې لارې ولټي. ولو شاء الله، کچیر د الله خوښه وای، لجمعهم على الهدى، دی به یې ټول را جمع کړي وای پر هدایت باندې. فلا تکونن من الجاهلین، ته د جاهلانو څخه مه جوړېږه، بلکې صبر وکړه. الله جل شانه چې کومه طریقې کار درته ښودلی دی، په هغه باندې عمل وکړه، نوره به ستا کامیابي. سبحان ربک رب العزة عما یصفون،
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.